سلامونه احترامات په دې هیله چې روغ جوړ او د صحت په جامو کې پټ اوسئ. سایبر پښتو ته ښه راغلاست. په تېره ویډیو کې مونږ چې دی هغه د ایرې په میتھډز باندې کار کړی و چې یاره ایرې میتھډز څه ته وایي او کوم ایرې میتھډز مونږ سره دي او کوم ډول کار کوي. تاسو ته مې د ایرې میتھډز باره کې ویلي. نن به موږ تاسو انشاءالله په آبجیکټ باندې کار کوو چې یاره آبجیکټ څه ته وایي او څنګه کولی شو د آبجیکټ څخه کار واخلو. او فار ان باره کې به هم مونږ غږیږو. تاسو سره ما چې د لوپس باره کې ویلي وو چې مونږ سره 15 ټایپس لوپس دي. څلور ټایپس لوپس مونږ سټډي کړه. نو نن به دغه لاست لوپ هم سټډي کوو چې هغې یوز به مونږ په آبجیکټ کې وایو. راځو مونږ په لوپس باندې کار کوو چې یاره راځو مونږ په آبجیکټ باندې کار کوو وایو چې یاره دغه آبجیکټ څه ته وایي. فار ایگزامپل زه یو ویریبل اخلم چې ویریبل مې واخیستو. که تاسو خیال کړی وي مونږ به چې یو ایرې واخیسته نو ایرې به چې وو دلته زه راځم اول یو ایرې تاسو ته اخلم. فار ایگزامپل احمد دلته به مونږ ورته ایج اخیستو چې 23. همداسې به دلته ورته مونږ څه شی فار ایگزامپل یو ایمیل اخیستو چې kamran@gmail.com. صحیح ده. دا یو داسې مونږ یو ایرې چې هغه ډیکلیئر کوله. دې کې زما مطلب دا دی چې دلته اوس دا هر یو ویلیو چې وه دا به یو انډیکس باندې سیف کېدله چې د دې انډیکس 0 دی د دې 1 دی د دې 2 دی. په آبجیکټس کې څه کار دی؟ آبجیکټس کې دا کار دی چې مونږ راځو دغه انډیکس دپاره خپله یو څه شی ورکو یو ویلیو ورکو. داسې فار ایگزامپل زه راځم احمد ته ویم چې یاره فار ایگزامپل فرست نیم از ایکول ټو احمد او ورته ویم چې لاست نیم یا ورته ویم چې ایج از ایکول ټو څه شی 23. صحیح ده. همداسې ورته وایم چې ایمیل از ایکول ټو څه شی فار ایگزامپل kamran@gmail.com. صحیح ده. دا ما دې ته ویلیوز ورکړ. نو دلته تاسو کتلی شئ د هر یو انډیکس ته چې دی ما یو خپل نوم ورکو. دې ته څه شی وایي؟ پراپرټي وایي. په آبجیکټس کې چې دی هر یو انډیکس ته چې یو نوم موږ ورکو نو هغې ته څه شی وایي؟ پراپرټي وایي چې دا د دې یو امپورټنټ پارټ دی. صحیح ده. نو همدغې دپاره چې دی موږ آبجیکټس یوز کوو. دا د آبجیکټس استعمالو. صحیح ده. موږ کولی شو دغسې ډیکلیئر کړو. کوو د دې بله طریقه هم شته دی خو راځو په دې طریقه باندې کار کوو ځکه چې دی لږ سمپل طریقه ده. دا داسې چې کله موږ ډیکلیئر کړو فار ایگزامپل تاسو ورته ویلي چې اف نیم احمد همداسې ایج 23 ایمیل دا شو. دا چې موږ هغه کړو نو تاسو به دا څنګه کال کوئ؟ ډاکومنټ ډاټ رایټ زه راځم دلته ورته اوس وایم چې یاره فار ایگزامپل ا که زه دلته اوس دا داسې ډیکلیئر کړم داسې د دې پرنټ کولو دا طریقه داسې ورته ویم چې یاره ما ته ډایرکټلی ا پرنټ کړه نو دا به ما ته داسې شو کېږي. صحیح ده. ما ته به وایي چې آبجیکټ هېڅ څه به ما ته نه شو کوي. زه به څه کوم؟ زه به ورته لکه تاسو خیال کړی وي کله به چې مونږ ایرې راکړه نو ته به ایرې ټوله شو کوله خو دلته مونږ ته دا آبجیکټ نه شو کوي. دلته به مونږ دې ته څه شی ورکوو؟ فار ایگزامپل که یو مونږ پرنټ کوو نو زه به ورته ویم چې یاره اف نیم ما ته څه شی کا پرنټ کا. دا بل ته ما ته څه شی وکړي؟ احمد پرنټ کړي. که زه ورته ویم چې یاره ما ته ایج پرنټ کا نو دا به ما ته ایج پرنټ کړي. که همداسې زه ورته ویم چې یاره ما ته ایمیل پرنټ کا دا به ما ته ایمیل پرنټ کوي. صحیح ده. کولی شو مونږ په دې کې څه شی دی ایریز هم یوز کړو. فار ایگزامپل زه غواړم یو ایرې دې کې جوړ کړم فار ایگزامپل دلته ورته ویم چې یاره ما ته زه ورته ویم چې انډیکس 0 باندې زه ورته دا سیف کوم او په انډیکس 1 باندې زه ورته ویم چې ایرې 2. صحیح ده. دا ما سیف کړ. زه راځم دلته ورته ویم چې یاره دا ما ته څه شی کا شو که. زه ورته راځم ویم چې یاره ته څه شی وکړه ما ته ایرې پرنټ کا. صحیح ده. ایرې څه شی کا پرنټ کا او په 0 انډیکس باندې چې هر څه وي هغه ما ته پرنټ کا. دلته ګوره ما ته په 0 انډیکس باندې دا دی په 1 انډیکس باندې دا سیز دی. صحیح ده. که زه ورته ویم چې یاره ما ته بالکل دغه مه پرنټ کوه نو دلته به زه ورته ووایم چې یاره ما ته اونلی ایرې پرنټ کا. صحیح ده. دلته ګوره ما ته دواړه انډیکس باندې چې کوم ویلیوز و هغه ما ته پرنټ کړ.
تاسو کولی شئ په دې کې فنکشنز هم یوز کړئ. فار ایگزامپل زه راځم یو فنکشن ورته الم بیا مې دې ته نیم واخیستو چې یو کی مې ورته دغه کړه، یو پراپرټي مې ورته ورکړه او زه راځم بیا یو فنکشن اخلم. فار ایگزامپل یو فنکشن مې واخیستو او زه ورته وایم چې یاره ماته ریټرن کا اف نیم پلس زه به لږ داسې دغه وکړم پکې یو پلس څه شی وکړه ماته لاست نیم دا کمباین کا. صحیح ده. تاسو کولی شئ یو سمپل ویلیو هم ځان ته ریټرن کړئ. زه راځم دلته ورته یم چې ماته دا څه شی کا واخلم. زه دلته ورته یم چې یاره فنک دا ماته څه شی کا ریټرن کا. دلته یو منټ دلته سره راځي، دلته به زه لږ چینجز پکې راولم. اوس دا به تر وروسته دغه کوم زه ورته یم چې ریټرن ماته زه به یو سمپل ویلیو ریټرن کړم. دلته صحیح ده ماته یم چې 250 ماته ریټرن کړه. صحیح ده. زه راځم دلته ورته یم چې دا ماته ریټرن کړه، دا ماته څه وکړي دا ویلیو ماته ریټرن کړي. ګوره دلته تاسو کته دا ویلیو ماته ریټرن کړه. صحیح ده. دا د فنکشنز یوز و. راځم دلته زه اوس څه شی کوم دلته ورته وایم چې یاره ماته پکې فورین لوپ یوز کړه. اوس داسې یو دلته خو مونږ ولوستو چې یاره یو دانه کوم پراپرټي وه هغه مونږ یو دانه چک کوله. نو داسې خو مونږ نشو کولی چې یاره مونږ سره ډېر زیات پراپرټیز وي، دلته انډکسز وي، هغه هر یو بیل مونږ څه شی دی پرنټ کوو. نو د دې لپاره چې دا ټول مونږ په یو ځای پرنټ کړو د دې لپاره فور ان لوپ چې دی مونږ سره راغلی دی. فور ان لوپ څنګه دلته مونږ یو لوپ اخلو ورته چې فار ایگزامپل ویریبل کی د ورته چې فور ویریبل کی ان څه شی ا کې مطلب دا دی چې دغه کی چې کوم دا دغه انډکس چې کوم دی پراپرټي دلته ورته وایي شم چې پراپرټي هر څه تاسو دلته ویریبل ورکولی شئ. وار پراپرټي ان object کوم یو object A دا چې تاسو داسې ورکړئ نو دې نه مطلب دا دی چې دغه پراپرټي راواخله د کوم څه شي نه کوم object نه A object نه دغه پراپرټي ته راواخله. زه به دلته دا ډاکومنټ ډاټ رایټ دا پرنټ کوم او زه به ورته وایم چې یاره په A کې څه شی وکړه د A نه ماته پراپرټي راواخله او دا ماته یو پرنټ کوه. زه به یو بریک هم دلته ورسره واخلم چې BR داس. دینه مطلب څه شی دی؟ دینه مطلب دا دی تر څو پورې چې په دې آبجیکټ کې هر یو پراپرټي موجوده وي دا به ماته هر یو پرنټ کوي. ځکه چې A کې هر یو پراپرټي پرته وه هغه ماته پرنټ کوه او بریک یوز کوه. صحیح ده. زه دا سیف کوم. دلته تاسو اوس کتلی شئ ګوره احمد هم راواخیستو 23 راواخیسته ایمیل یې راواخیستو هر څه یې راواخیستو. کولی شئ تاسو دلته ورسره دا پراپرټي چې کومه ده دا هم پرنټ کړئ. فار ایگزامپل پراپرټي ماته څه شی کا پرنټ کا. زه ورته یم داسې ماته پرنټ کا څنګه پلس زه به ورته یم چې تاسو کولی شئ ګوره اوس دلته به پراپرټي ورسره هم پرنټ کړي. ګوره فرست نیم از ایکول ټو احمد، ایج از ایکول ټو 23، ایمیل از ایکول ټو دیس. دا ایرے شوه دا فنکشن شو. صحیح ده. ګوره تاسو دا چې په ایرے کې به مونږ انډکسز ورسره 0 1 2 3 داسې به پرنټ کېدل. خو داسې خپل کوم مینول انډکس چې کوم دی یا پراپرټي دا به مونږ نشو ورکولی. نو دې لپاره چې مونږ خپل مینول انډکس پکې یوز کړو او خپل مینول پراپرټي ورکو نو د دې لپاره مونږ څه شی دی آبجیکټس یوز کوو. امید دی چې تاسو په دې باندې پوه شوي او د ایرے او انډکس ترمنځ مو فرق پیژندلی وي او په فورین لوپ باندې هم تاسو پوه شوي یې ځکه دلته ما تاسو ته فورین لوپ پکې هم یوز کړو. دلته ګوره فور دلته اوس فور دلته راغی ان دلته راغی. صحیح ده. نو امید دی چې تاسو په دې باندې پوه شوي یې او دا مو زده کړي وي. پر روان لیکچر کې به انشاءالله موږ تاسو چې دی هغه په سټرنګ باندې کار کوو چې یاره سټرنګ میتھډز کوم یو دي او څنګه کولی شو سټرنګ میتھډز یوز کړو. د اوس وخت لپاره ښه وخت درته غواړم. الله پامان.